عثمان سنتورس راتو خايا زا دي جنا راتو خايا او غورا سنتورس كم زيكي راشو خايا رات سزوم كي سنتورس راتو خايا زكريو خايا رات سنتورس شرطري السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان په خیر او جوړی ګرانو غتون کو نیو بلاګ سٹارټ شو پرون میچ تاسو کتلې چې زلمی بیلو موږ اوس راپاسې دی دا ټیم تقریبا یو بجا دا راپاسې دی بیګالې ټراویل وکنا موږ چې کوم یو موږ زو بهر سهل کپور کې چې ناشته وکړو یا ور وکړو خو انور موږ اسلام آباد بل ان شاء الله ګرځو تر څو خسته زینه وداسته خی اسلام آباد کې ټول لا ګورې او فن مزه کې اخلي راځي موږ سره افیٹ مرکز تراغلو دل تم ناشتاو کا او اس چکم یو دے زو واپس گاڑی لزان رسو گاڑی ډیر زیاد گندو سب اورو کا کنا چدا بلا کو کم کنا سٹرنگ میں کومن اس کیچ سٹرنگ اس کما ہا دکم پاٹو کو دا ہتا ویدار کو لگا چبل گری یوزی شو کرے ویو تو تے پیسے ورک بل تو تے پیسے ورک بس اخر ما نور گلی شو پیسے ورک نوٹ والا بچ غنی انسٹاگرام سے د روټ ټایم لپس وګورئ چې څنګه مزه کوي او کنه کوي او دا ویو چیک کوي بچ سوک مونال تراغ مونال لمخ کې با ډیر نتله ولې چې دی خو نور سنو دی خو ټول کلیو اوس هم هغه کور نه اعلان یو ګوري ډیر زیاته آبادی ده ټه مونږ ورسېدو هایلند ریزورت ته او ټول ناول مونږ دلته مونږ وکړو ان شاء الله دا ډیر زبردست زی جوړ کړی دی مونږ زپاره دلته مونږ مونږ کوو اوس تاسو لاړ شئ ماشاءالله هایلند ریزورت ډیر زبردست زی دی مونږ مونږ کو مونږ نه بچ کم یو دی مونږ اوس بهر ګرځو تاسو ته هایلند ریزورت خایو او مکمل دلته چې کم زی دی انتهایی ښکلی زی دی مونږ ملګري اوس کې نه ګپې شپې لګو دا زی وګورئ څومره ښکلی زی دی دا ورته وښایاست ناستې دپاره ریلیکس ریلیکس بس نور ماحول نه بس دلته ښه په سکون ما خو چور سوپ ته ډېر ځل شوی دی عثمان ونیو
اوسكار باندې مړ ټول باندې لاندې زو کبره کم برزو مزه شي زو برخې جو ها دا ګورې برنه ویو ګورې ها یو ځل بونګه کولډ ډرینک اډر کړ او کولډ ډرینک چیک نو مته دا یو سر نور وروړه نو سر راته نور وروړه پد نشته هغه کې ګیس نو ریزورٹ کې مونږ دلته ټایم سپند کو ډیر زیاته مزه یو کا اوس مونږ زو ډینو ویلی ته چورته ډینو سور ویلی ویلی کېږي هغه در ته خایو ان شاء الله ګورې ټول بلخه خو ما خام شو بس لایټینګ ولګي دو ټول اوسال ته مونږ زو ان شاء الله مونګر رسیدو ډینو ویلی ته رسو تاسو کته شي ډایناسور او کاسته راز وړاند لري خپل کې نیولې دی ورته ګورای ماشاءالله ماشومان د پر ډیر خې اکټیویټیز جوړ کړي دینو ویلې کې دا وګورئ ماشومان ورته ډیر زیات خوشاله دي سبق سکھائے گی مجھے اس حادثے کا کچھ کرنا ہوگا وہ اس طرح سب کو پریشان نہیں کر سکتا اگلے دن جیسے ہی چیٹی باہر نکلی اور کھانا افتاب راشه مو افتاب ټیکټ را واخستو لګ دی گاډو کې کینو کوم شوم ته کوم مزه نه دی کړی اوس په لګیو کړو تا مزه وکړه نه زما ولر نه تاوی دوسه چلو تا غلط تا وله ها غلط می تا وله پس ما په پس تایم ما ته پته نه لګی دا بس دا دی د زینم واپس لاړو هما دی لک پکې انجوای ک نور دا زه د ماشومان او پارا ډیر خزه ده څو خپل ماشومان را وستل غواړي فرق د پارم خزه ده عثمان سنتورس راتو خایا جا دی جن راتو خایا او ګورا سنتورس کم ځای کې راشو خایا رات سه زوم کې سنتورس راتو خایا زکریا خایا رات سنتورس چرته ری او کنه دې مقام سی بلی کلی او را جا ریډ بورډ لګې دل بالکل هم دا غلې دا مخام خیندا یو ښا ګورا ورته نه زرت خیمنداري داري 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 دا سنتورس او ټول اسلام آباد تو سنتورس مالتا او اوس چکن وده گرزو سخرو سچا خو ما بیا گو
زمون اډر راغلو د کی اف سی نا او اوس بس ته دلته کیدا کنانو زمون ګډیل راغلو د خیره سره او بس خرو یې ښا عثمانه گزارو شو ها طاب عثمان داو زه هم اوس بیزی ری لالا دې سیړتو ګور ظالم اوس دې خو ګورم نه خوراک دې ټولو ګورم نه زكريا مزيوك كنا الحمد لله الحمد لله ارسخ ختم في دوري ما شاء الله چلو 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 سونے اوتے مولے نو بھی مہل پیے مہل پیے کنڈاس دی چوڑی چڑھن دی دیر ہر سال نو اپنے اپ کے د خیر سره مونږه مووی او کتا مولا جټ مووی او ازداري واپس زو سنتورس مال لاندې بیسمنت ترا او گاډي اندل ته پارک کړي او اوس زو امید لرم چې تاسو به ولاګ کتلی او ولاګ بس تاسو خوښ شوی نیکسټ ولاګ انتظار کوي د الله پامان